مختصر یو دو ټکي درته وایم، نو موږ په کم یو مجبه کوو انشاءالله. زما وروڼو، دا موجوده حالاتو کې ما تېره جمعه هم درته ویلې وه، بله جمعه، چې دا یو ازمایش هم دی او د الله د طرف نه د ظالم د پاره یو عذاب هم دی. په داسې موقعو باندې پکار دی چې موږ الله یاد کړو. ما تاسو ته ویلو چې استغفار دا وایې او توبه وباسي رب العالمین ته. کله چې د الله د طرف نه یو ازمایش راشي، آیا یو امتحان راشي، هغه کې الله ته رجوع پکار ده. عذاب راشي، بیا توبه ستل پکار دی، استغفار ویل پکار دی. رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي وی چې کله خدای پاک په انسان داسې یو څیز راولي چې ظاهر کې هغه چاته نی معلوم، لکه دا موجوده چې دی، مکر ورته وایي په عربی کې، یو قید ورته وایي، په یو پټه طریقه څوک نیول، دا هم یو خفیه طریقې باندې الله یو مصیبت راوست، یو عذاب راوست، یو وبا او یو طاعون الله راوست. نو دې نه ځان به ته بچ ګڼئ، کوئ چې مړی سم نشته، دا هم ښه خبره نه ده. مړه موږ خپل طاقت شته، موږ سره ډاکټر شته، موږ سره دارو شته، موږ ته سم څوک نشي ویلی، لکه هغه ښځو چې مار چېستې عورت مانه چې زما وجود او زما مرضی دا په ټوله دنیا کې ده وتل، زما ګمان دا ده چې الله په دې خفه شو، زما وجود دی، زما مرضی ده، زما په وجود کې د چا هېڅ طاقت نشته. الله وایي داسې به نه وایې، ګورې ځمکه به ده، په ځمکه به دې ور دننه ان یخسف الله بهم الارض او یأتیهم العذاب من حیث لا یشعرون، د داسې طرف نه به در باندې عذاب راولم چې ستا په شعور او په فهم کې به نه راځي، پته به راته نه لګي څه شی دی، کوم ځای نه راغی، څه علاج یې دی. الله خو یا به ځمکه وشنم به پرې ور دننه کړم تاسو، زما د عذاب نه تاسو دن په امن ګڼئ. تاسو څه وایئ چې خدای پاک عذاب نه شي راوستلی؟ تاسو څه وایئ چې زما وجود زما دی ده په دې کې خدای سره وس نه چلیږي؟ ځمکه به وشنم په ور دننه به کړم، یا د داسې طرف نه به د عذاب راولم چې ستاسو وهم و ګمان کې بني ته به پرې پوهېږم نه، د هغه عذاب په چل به نه پوهېږي چې څنګه ختم کړم. او یأخذهم فی تقلبهم، اوړی راوړی به د دنیا کار به کې اوده به رو به دې نیسي. او یأخذهم علی تخوف، او یا که بیا دې وروستو پړه کې یاره مراله که نه، بیا دې نه پرېږدي، بیا به دې مره ونیسي. څه شو یې پرده؟ څه شو هغه چې پردې پورې به ټوکې کولې؟ او یې پرده چې دی نو دا ظلم دی، ظلم د قرآن آیت پورې ټوکې کولې. نن ولې په پردو کې ناست دی؟ بازارونو کې خدای پیغه بازارونه بند کړل که نه؟ خدای پاک پیغه نن وایي په سپین کې چې بچا اسکاپ په سرو نو څلور سوه یورو به جرمانه کو، څلور سوه د هغوی روپۍ دا به جرمانه و چې اسکاپ ولې په سره، څلور سوه به جرمانه کو. نن سب نن چې بې اسکاپه ګرځي څلور سوه جرمانه کوي. هغې خلکو چې د مخ پردې پورې به ټوکې ملنډې کولې، نن هغې ته خدای په زور ور واچول، اچھے که نه اچھے، بازارونو کې به ګرځېدل، کور کې کینې که نه کینې، زما طاقت مقابله کولی شي، کینې که نه کینې، کور نه بار به نه روځي، کور کې به هم یو بل نه لرې کینې. دا الله خول نن پردې پورې ټوکې کولې، په زور یې به پرده وکړه، ازادي به کوله، په زور یې په کور کې نور اسکاپ پورې به خندا کولو، اسکاپ نه چې جرمانی در باندې لګي، او د قرآن شریف پورې به استهزا کوله. نو نن ستا په امریکا کې، په امریکا کې نن ستا د هغې په اجلاس کې د قرآن شریف تلاوت کیږي، او بانګونو پورې به ټوکې کولې، چغې به ورپسې والې. نن په یورپ کې هم لګیا دي خلکو چغې وایي، او په جوماتونو کې په لوډ سپیکر بانګونه وایي چې علاج یې دقه دی. ان بطش ربک لشدید، د خدای غریب چې راشي د هغې نه څوک نه بچ کېږي. خلکو به وي یاره دا عذابونه په دې غریبانانو راځي، په دې مالدارو نه راځي، نن ټول مالداري ونیول، نن
نن چې په کوم ملکونو د عذاب راغلی دی ټول د اقوام متحده ویټو پاور والا دی او چې کوم غریب ملکونه دي لکه افریقا کې په غوی نشته هاتې خدای ساتلی غریبانانو باندې نشته هاتې خدای ساتل او په دې غټو یې راواستل چې نن چل ولا نه ورځي د خدای ایتونو پورې ټوکې به نه کوو د الله د عذاب نه به ځان دا نه ګڼو چې بس څه کوم کوم به ما خدای نشي نیولی افامنوا مکر الله فلا یامن مکر الله الا القوم الخاسرون دا به نه ویل چې مړی سم نشته ما ته هیڅ هم څوک څه نشي ویلی د الله د عذاب نه به یره کوي او که دا یره نه کوي او ځان مکمل محفوظ ګڼي چې هیڅ هم نشته نو لوی تاوان کې به پرېوځي د مارونو ان شاء الله ګومان دا کوم چې خدای پاک دا شی دا وبا که خیری ختمه ان شاء الله خلک یې منځونو ته متوجه کړل خلک یې ځان ته الله متوجه کړل خلکو چغې والې خلکو توبې وویستې خلکو استغفار وکړ خلکو الله نه معافي وغوښته او دا به کوو ان شاء الله زمونږ به ایمان د ایمان چې کله رب العالمین یو آفت او یو سزا راولي نو مونږ به الله ته رجوع کوو الله ته جړا به کوو او چې کوم احتیاطي تدابیر دي ما تاسو ته مخکې جمعه ویلو د هغې نه مخکې جمعه ویلو د هغې احتیاطي تدابیرو به مونږه خیال ساتو چې دا شی خور نه شي په دې وجه مونږ د جمعې منځونه مختصر کړل او ما ویلي وو هغه جمعه مې ویلي او بله مې ویلي اوس هم ویم خیر دی چې کوم د بار مېلمانه وي نو هغوی به زموږ وروڼه دي مونږ کې خوشحالیږو چې راځي خو خیر دی په خپلو علاقو کې دي او جمعه مو کوو تاسو اشی نه ختم شي ودی او خپل احتیاط به کوو مونږ به مونږه پاو کم کو خان ان شاء الله اند جمعه بم پم کو کو ان شاء الله چری پور خدای ختم کیو دا خدای نه سوال کو چې الله پاک دا وبا ختم کی دا مصیبت خدای پاک د مسلمانانو نه ختم کی رب العالمین او الله تعالی دا ټول چې کم پکې بیماران دی الله ټول له شفا ورکی الله روح صحتونه ورکی او چې کم پکې مړه دی خدای دې شهادت اجر نصیب وګرځولې کې خدای دا ټول مسلمانانو حفاظت وکړي دا ټول اسلامي ملکونو دی الله د دې بابا د دې مصیبت نه حفاظت وکړي او خدای پاک زموږ د جمعتون رونق بیا بحال کړي الله زموږ د جمعو رونق بیا بحال کړي الله زموږ د درسونو زموږ د مدرسو رونق پروردګار بیا بحال کړي الله د قران او د حدیثو درسونه او دې زموږ د روز کې به خلق علماء تفسیر دورې کولې ټولې بندې شوې دي الله دا بیا بحال کړي الله حرمینو کې طواف بیا بحال کړي عمره او حجونه د رمضان پکې الله عمره او حجونه پکې الله بحال کړي او د رسول الله مبارک سلام ته څوک نشته چې ودرېږي بندي الله دغه بیا چالو کړي پروردګاره مونږ دې په ګناه نه ویلي یو په غلطۍ مونږ معافي غواړو زموږ غلطي ګناهونه مونږ ته معاف کړي الله دا سوال کوي د خدای د ګناه معافي وغواړي استغفار توبې وباسي رب العالمین ته الله مونږ ته دا د مونږ د ګناه وجه ده الله زموږ ګناهونه مونږ ته معاف کړي او خدای زموږ دا الله ظلم نه کوي خدای زموږ نه غلطۍ شوي دي مونږ ګناه کړې ده الله خپه شوي دي نو هغه الله خفګان دی الله دې مونږ ته معافي وکړي الله مونږ ته معافي وکړي او زموږ ګناهونه مونږ ته معاف کړي برحمتک یا ارحم الراحمین.